بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن موږ خیر مونږه په ډرګز کې بلکې اډیکټیو ډرګز کې مونږ یو بل ټاپک کوو. بل یو ډرګ دی نیکوټین. نیکوټین زموږ سره یو بل ډرګ دی چې دا زموږ سره په ټوبیکو پلانټ کې تمباکو چې څه ته وایي. تمباکو تاسو ښه پیژنئ، د کوم دی چې سیګرټ نسوار جوړېږي. کلیر. نو ګورئ دا ټوبیکو نه دی، ټوبیکو زه به ټوبیکو خبره کوم. ټوبیکو چې کله سوځي که نه، نو دې تقریبا 7000 کیمیکل جوړېږي، 7000 کیمیکل. لنډه دا چې په دې تمباکو کې تقریبا 7000 کیمیکل جوړېدی شي. بهرحال په دغه 7000 کیمیکلو کې زموږ یو کیمیکل دی، یو پروډکټ دی، یو انګریډینټ دی چې د هغې نوم دی نیکوټین. لکه دا ډاکټر هم بطور دوايي استعمالوي، پیشنټ ته ورکوي، خو دې بیا زموږ سره میس یوز ډېر زیات دی، ابیوز ډېر زیات دی. دا نیکوټین زموږ په ټوبیکو پلانټ نه علاوه داسې ادر پلانټس نور داسې بوټي شته چې په هغه کې هم د نیکوټین د انګریډینټ وي. بهرحال اوس راځئ دا ګورو چې نیکوټین چې کوم ډرګ دی یا کوم کیمیکل دی، دا ډاکټر په کومو بیماریو کې یو مریض ته ورکولی شي. نو اولنۍ خبره دا ده چې دا نرو سټیمولنټ دی. نرو سټیمولنټ اوس تاسو نرو پیژنئ، زموږ چې کوم نرو هغه نرو کې دا سټیمولیټ کوي، مطلب هایي کوي، کار کولو قابل کوي. لکه په دې نرو کې زموږ څخه بعضې داسې نیورو ټرانسمیټر ورته وایي، ډوپامین یا سیروټونین چې کوم نیورو ټرانسمیټر دي، د هغې دا زیات بار ته راوباسي. نو چې زیات راوباسي نو دغه نروز به زیات کار کوي. کلیر. یو زموږ سره څه دی؟ نرو سټیمولنټ دی. د دې نه علاوه ټریټمنټ اف هیبیچوال سموکر، دا خبره پکې لږه په ډیټیل واورئ. ګوره کله چې څوک نسوار کوي یا سیګرټیان چې کله سیګرټ یوز کوي، نو ما خو تاسو ویل چې په ټوبیکو کې تقریبا ټوبیکو تمباکو خبرو کوم 7000 کیمیکل دی پکې. په دغه 7000 کیمیکلو کې پکې دا یو کیمیکل دی نیکوټین. نو اوس هیبیچوال سموکر نه دی، عادتي سیګرټي. دغه عادتي سیګرټي دا موږ به طور دوايي ورکوو، دا نیکوټین. خبره پوه نه شوئ. لکه دا سیګرټ په دې سیګرټ کې تمباکو دی او په دغه تمباکو کې 7000 خطرناک کیمیکل دي. په دغه 7000 کیمیکلو کې تقریبا 90-80 پکې داسې کیمیکل دي چې هغه کینسر لګوي. نو ګوره که اوس ته 7000 کیمیکل غونډ دنده کې دغه په ځای کې ته یو نیکوټین دنده کې اټسټر ډزنټ میټر. ګوره ته چې کم عادت شوی یا ته اډکټ شوی د څه د وجې نه، هغه د نیکوټین د وجې نه. نیکوټین دا یاد ساتئ چې په سیګرټ کې نیکوټین نوم یو څیز دی دا چې دا سړی عادي جوړوي، بل داسې نه دی. دا 6999 چې کوم کیمیکل دی هغه ته عادي نه جوړوي، د هغې د وجې نه ته مجبوره نه یي چې هغه مطلب ته د عادي شي بیا سیګرټ نسوار په مخه کې، بلکې د دې نیکوټین د وجې نه. نو اوس ساینټسټ یا مطلب میډیکل فیلډ په دې باندې رسېدلی دی، یوازې نیکوټین یې جوړ کړي دي. نو هیبیچوال چې کوم عادي سیګرټي نسواري دی، هغه دا یوازې نیکوټین استعمالوي. نو دغه 6999 کیمیکل او په دغه کې د 100 کارسینوجین دغه کینسر والا کیمیکل بس دا جسم ته نه ځي. نو دغه یو ایډوانټیج دی که ته یوازې سموکر چې څوک دی هغه یوازې نیکوټین استعمال کړي، ډاکټر ورته ولیکي، دا ډېره ښه خبره ده. نو دغه نورو خطرناک زهریلا کیمیکلونه به پرې بچي. دا خبره پکې ډېره امپورټنټ ده. بل دی پروډیوس کالمینګ افیکټ. لکه دا نیکوټین چې څوک استعمال کړي، مطلب زه به د سیګرټ ویم، ځکه چې سیګرټ کې دغه شی اصل کې نثار کوي، دا به داسې خاموشه شانې. کلیر. او دا از پین کیلر او از سیډیټیو هم دا استعمالېږي، مطلب درد کې هم دا استعمالېږي. او بل دی کې نشه مشه داسې سړی لږ سیډیټیو کوي، نشه شان کوي. نیکوټین خبره ته کوم. کلیر. ښه جناب، دا خو زموږ سره داسې څه خبرې شي چې دا یو ډاکټر به ولیکي او یو چټ باندې به مریض ته دا ولیکي چې ته نیکوټین د دې خبرو دپاره استعمالولی شي. نرو سټیمولنټ دپاره، د هیبیچوال سموکر دپاره هم درته ورکولی شي، او پروډیوسینګ کالمینګ افیکټ او پین کیلر اینډ سیډیټیو. ښه جناب، اوس راځئ خطرناکې خبرې اوس شروع کېږي چې د نیکوټین زموږ څخه خطرناک سایډ افیکټس دي. لکه فرض کړه دا نیکوټین چې بار بار جسم ته ځي، کلیر، نو دا به د انسان په دې جسم کې څه خطرې جوړوي، دې باندې ځان پوهېږي. اوله خو دا ده چې نازیه ومیټینګ، مطلب دا چې اوله کې څوک سیګرټي یا نسواري اوله چې کوم اوله کې چې کوي، نو هغه ته به دا خو چې بیا کله عادي شي، مکمل عادي شي، ماسټر شي، نو بیا به د نازیه ومیټینګ نمبر نه کوي. د دې نه علاوه هیډک، سر به اوس د درد چې څوک د ټوبیکو یوز کوي. د دې نه علاوه سټمک پین، دا اصل کې سټمک پین په دې سینه به اوس درد راځي، په سینه ولې درد راځي، زه په هغې اوس مخکې پوه کوم، دا خبره پینډینګ پاتې ده. د دې نه علاوه ډیفیکلټي اینډ بریتینګ، د دې کس چې زموږ څخه کومه د ساه نه دا پیپونه دي، هغه پیپونه د نارمل نه تنګ شي، نو دا به ساه هم نشي اخیستی. کم
برونکیوز یا برونکای چې کیږي هغه د نارمل تنګي چې تنګي دا به پورا ساه نشي اخیستی. ټیک ده، دا خبره ختم. اوس د میچ پلیسنټا ګوره بعضې زنانه چې که فرض که دا نسوار یا سګرټ استعمالوي دا نیکوټین پکې دنده جسم ته راغی که نه نو دلته کې دا ماشوم جوړ دی، دا جوړېږي کلیر دا ماشوم دی نو دلته کې دا د پلیسنټا د دې دیوال سره اټیچ دا پلیسنټا ده نو دا نیکوټین په دې پلیسنټا باندې ما ټیک کوي دا هم خرابوي. د دې نه علاوه د میچ پیټس دا پیټس دا ماشوم دا څه شی دی پیټس ماشوم جوړېږي نو په ده باندې ما ټیک کوي دا هم خرابوي او پلیسنټا هم خرابوي. کلیر. میسکیریج چې ماشوم خراب کو نو میسکیریج دا ماشوم د دې د ځای کېدی شي مطلب دغه زنانه د ماشوم ځای کېدی شي دې ته موږ میسکیریج وایو. دا څوک دا کارونه کوي دا نیکوټین کوي. ګوره د میسکیریج ته لږ وګورئ. میسکیریج مطلب د ماشوم چې کله ځای کېږي یا ماشوم خرابېږي یا مطلب پلیسنټه خرابېږي نو ګوره زیاتره زموږ خو شکر الحمدلله زموږ پښتنو زنانو کې خو د سګرټ څښلو څه قصه نشته دی انشاءالله و به هم نه کېدی شي. خو دلته کې لکه فرض کا دا اوس یو کپل دی د زنانه ده او دی خاوند دی دا خاوند دا بلاګانې څکي دا سګرټ او نسوار دا لوګي خو به دې کمره کې یا اخواتي خو به یې که نه او دا زنانه پرېګننټ د دې په خېټې د ماشومان نو دا لوګي خو به خامخا دا زنانه خو سالي که نه غوسه نه شي بندولی نو دغه سړی فرست هینډ سموکر دی او دا زنانه سیکنډ هینډ سموکره ده نو دا د دې زنانه جسم ته دننه تللی شي او په دې خېټه کې د ماشوم د دې خېټه کې دا پلیسنټا یا د ماشوم خرابولی شي یا د دې ماشوم ضایع کولی شي. نو دغه یوه خبره ده چې کم خاوندان دي هغه دې مطلب خپل بیډروم کې سګرټ میګرټ یې نه څکي یا د نسوار نه کوي مطلب چې هغه زنانه چې کوم خېټه ماشوم وي نو چې هغې ته داسې نقصان ونه رسي. کلیر. د دې نه علاوه خطرناکې خبرې چې کومې دي هغه اوس دا دي HTN دا بلډ پریشر سیوا کوي های بلډ پریشر. ګوره نیکوټین کې دا چل دی چې دا کله زموږ جسم ته دنده راغلو نو پارس کې دا ستاسو نارمل رګ دی ټیک ده وین یا آرټري په دې کې به یې نه په یو خاص ښکلي په خپل طبیعت روان یې که نه خو چې دې کې کله نیکوټین راغی عین مطلب نیکوټین نو دا رګ به کې تاله د نارمل نه تنګې دومره یې دله تنګ نو په دې کې به اوس پوره یې نسه لاړه شي رګونه به تنګېږي نو دلته کې دا سټمک پین اصل کې زر چیسټ پین ته اشاره ده نو په دې سینه بهرحال لنډه خبره دا ده چې څومره رګونه دي هغه رګونه به د نارمل نه تنګ کړي نو مې چې په دې ابډامن باندې هم درد راته شي په چیسټ پین هم پیدا کېدی شي. کلیر. سټمک پین په دې خېټه کې هم رګونه دي هغه رګونه بندېدی شي تنګېدی شي نو درد به خامخا پیدا کېږي د دې نیکوټین د وجې نه. په دې پسې ښه ده HTN خو شو که نه هارټ اټیک هم کېدی شي. هارټ اټیک ولې کېدی شي اوس زړه دی په زړه کې خو زموږ سره رګونه شته که نه کورونري آرټري لکه فرض کړه دا زموږ سره زړه دی. کلیر. نو په دې زړه کې زموږ سره دلته کې راغل دي خاص رګونه دې زړه ته یې نه راوړي د زړه دې خواخو ته یې نه راوړي لکه دا دې ته کورونري آرټري وایي. نو دلته کې دوه خبرې دي یو په دې رګ کې دا دنده یو بلاک جوړوي داسې فضول شي نه به را جمع کوي او دا رګ به دندې نه تنګوي یو خو دا کار کوي دې ته موږ فلیک وایو دا فلیک به جوړوي او د فلیک نه علاوه دا رګ داسې هم تنګوي نو هارټ اټیک چانسز ډېر زیات دي. کلیر. د دې نه علاوه سټروک هم کېدی شي دغه میکینزم دی لکه په فرض کا دا زموږ سره برین دی برین ټیک ده او په دې برین کې دا رګ تللی دی. کلیر. دا نارمل رګ دی خو د دې نیکوټین د وجې نه دلته هم دا فلیک جوړېږي په مزغو کې چې کوم کچې کچې رګونه دا فلیک جوړ شو او رګ هم د نارمل نه تنګ کړو نو دې رګ خو په دې علاقې ته چېرته یې نه راوړه که نه راوړي نو دلته کې به اوس خولي په مړه کېدو شروع شي نو دلته به وشي پالج. کلیر. سټروک پالج به وشي نو چې د دې ځای نه کم ځای کنټرول زموږ په جسم کې انشاءالله په پالج پکې خیر به ډیټیل خبره کوم په دې چپټر کې ټاپک دی ټیک ده. او د دې نه علاوه خطرناکه خبره چې کومه ده د شادي شده خلکو لپاره امپوټنسي وایي نامردۍ ته د نامردۍ سره د نیکوټین سویمه ده دغه خبره د رګونو تنګولو خبره ده دا رګونه تنګوي دا رګونه خو لکه د یو میل د نارینه په پینس کې که نه په پینس کې رګونه دي خو وګورئ لکه دا فرض کړه پینس شو ټیک ده زه به سپوږ دا پینس شو په دې پینس کې تاسو پته په دې کې وي بلډ ویسلز څه شی دا بلډ ویسل چې دا کله پوره بلډ رااله دلته راشي نو پینس په مطلب اریکشن کېږي ساده پښتو کې دا چې دا شی مطلب خپل ښځې ټیک ټاک وروالی کولی شي نو چې دا رګونه نیکوټین پکې راغی او نیکوټین دا رګونه د نارمل تنګ کړه نو چې د رګونه تنګ شو نو به پوره یې نه راځي چې پوره یې نه راځي نو د پینس د نارینه چې کوم خاص عضو دی پرایویټ آرګن چې دی هغه کار نه کوي په ساده پښتو کې چې هغه بیخي کار نه کوي نامرده به نامرده امپوټنسي نامردۍ ته وایي ولې به نامردۍ
په دغه وضو کې د سړي چې د نارینه چې کوم پرایویټ آرګن دی هغه کې دي رګونه او رګونه نیکوټین څه کوي تنګي نو دا کوم آرګن چې کار کوي د کورواله په کولی شي دغه د اینی د وجنه مطلب دغه کار کوي د پوره ډیر شي نه راشي چې نه ولرا نو مطلب دا خپل کار وکړي پوهیږي اریکشن مو شي اریکشن معنا ځان په ډکشنری کې وګورئ نو چې اوس دا رګ تنګ شو نو پوره نه باندې راځي چې پوره نه راتله نو د اریکشن باندې کېږي نو مطلب دا سړی بیا د امپورټنس شکاري نامرد کی نامردي مطلب دا دی چې دا سړی به خپل ښځې کورواله نشي کولی دا سیګریټ نسواري کلیر کټ خبره ده په پښتو کې بس خپل ښځې کورواله ته به بس دغه شرمېدل نه شي بهر دا څو خبرې شوي زموږ سره د نیکوټین په باره کې نیکوټین بیا ورته وګورئ د ټوبیکو پلانټ نه حاصلېږي او د نورو بوټونو شته په بعضې بوټو کې د دې میډیکل یوز دا دي که چا یې میس یوز کوو بار بار استعمالول ډاکټر ته نه ګورو نازیا وومیټینګ هیډ ایک سټمک پین ډیفیکلټ ان بریتھنګ ډیمیج پلسنټا به خرابوي ډیمیج پیټس په خېټه کې د زنانه چې کوم ماشوم به خرابوي مسکیریج ضایع کولی تیم شي های بلډ پریشر هارت اټیک سټروک او امپورټنسي نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک باندې شوي ان شاء الله په بل ټاپک کې بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ